نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا صدق الله العظيم. سورة الذاريات پاکشتما پارا ابتدائی آیتون دی سورت تا سورت الذاریات ہوئی زکچے دا سورت پا ابتدا کی لفظ دا ذاریات راغلے دی. دا سورت مکی سورت تی دا ہجرتنا اڑان دی نازل دی یا کبار دا ترتیب قرآنی سرا یو پنجوستم دی نازلی دو پلحاظ سرا اوش پیتم دی. دی سورت کی دری رکوعات شپیت آیتون دی. مخی سورت پاخرہ کی دا قیامت حالات بیان شو. دی سورت پشورو کی دا قیامت یقینی کی دل بیانی کی یا دا مخی سورت پشورو کی اللہ رب العالمین دا وحدانیت دلائل بیان شو او دا دی صورت پشورو کی دا قیدی دا آخرت چی دا ایمان بنیادی اصول ندا حغا ذکر کی. صورت پہ ابتدائی رکو کی اللہ رب العالمین دا خپل قدرت نمونے ذکر کی او دا قیامت یقینی راتل ذکر کی. اللہ پاک قسم کی وی زماد قسم بھی پہغ اواغانو باندی چاگا سیزون علوزوی خوری وغیرہ علوزوی اوچتر. دویم قسم کئی پہغ آغا ہواغانو باندی چی درنی درنی اوریزی اوچتر. او دریم قسم کئی پہغ کشتو باندی چی خوبو کی پا اسانتیا باندی چلی گی. اور سلورم قسم کئی پاغا فرشتو باندی چی اغد اللہ رب العالمین احکامات زیت رسی اغا پخبل منس کی دا پورا قول دا پارت تقسیمی. دا دی سلور قسم النبات اللہ پاک فرمائی چی یقیناً دا دی کمو سیزنو تاسو سر وعدہ کولی شی چی قیامت تی دا خام خار اشتیاد او یقیناً دا قیامت دا ورز واقع کی دن کی دا بخا مخارا. اللہ رب العالمین تا دا قسم حس کل ضرورت نشت لیکن دا بندتا مزید اطمینان دا پار اللہ پاک فرمائی چی دا دم رسیزنا زما دا قدرت نمونے نو دا قیامت پہ یقیناً راضی او پدی کی عظمت دا قیامت دا راتک تے اشارہ دا چی دا قیامت دا راتک دمر عظیم کار دی چی اللہ پاک پہ قسم کی چی دا بخا مخانا جی. بی اللہ رب العالمین دا خپل قدرت دا نمونون آسمان ذکر کی چی آسمان باندی دی قسم چی دی کلاری او تاسو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پبارکی اختلاف کرو کل یو قسم نم ورکوی کل بل قسم نم ورکوی مختلف قسم بی ادب الفاظ نبی علیہ السلام تا استعمالوی. دا تاسو بد قسمتی دا دی قرآن کریم او دا دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتباع اغا سوک من اکلیشی چا بد قسمتی او کم خلق چاہ اٹکل خبر کی در نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم متعلق بیہودہ خبر کی دا خلق ناپوئی دا پا غفلت کی پراتر دا پتیارو کی پراتر بیا چکلا مشرکانو دا مکی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار دا قیامت متعلق تپوس کو استیزان بدی تپوس کو چیتا منگ ترہ قیامت دا قصہ کی اندہ بکلی نا قرآن کریم کے اللہ پاک اعلان کردی دی چی دا قیامت علم ما سر دا دی علم بل چاہتا نشتا چکل براز نا اللہ پاک فرمائی
چې دوی به تپوس کوي چې دا قیامت به کله دا قیامت کلم چې په دوی باندې راشي دوی به په اور کې سوځولی شي ځکه د ایمان نه دي راوړي او چې کله قیامت راشي الله پاک به وفرمایي فرشتو ته به حکم وکړي چې دې مشرکانو کافرانو ته ووایي چې تاسو خپل حصہ عذاب وسکئ تاسو په دنیا کې وی قیامت به کلی عذاب را باندې راولا دا هغه عذاب او قیامت بیا د متقینو د نیکانو خلق الله پاک نتیجه بیان او د دوی علامات بیان نیکان خلق متقین خلق دا په قیامت کې په جنتونو کې او دا سه جنتونه چغې کې با مختلف قسم نهرونه او چینه بهي او دیبد اللہ رب العالمین انعامات حاصلی دا اللہ پاک رضامندی بردوی دا پاری تدوی علامہ سوا دی پا دنیا کے نیکان دشپی بدوی خوب کم کو دا اللہ عبادت دیکھو آپ وقت سحر کی بیم دا اللہ عبادت کو اللہ نبی بخنا غفتا او ددوی پا معلوم کی دی بصدقی زکاتنا سوالگرو تا او غریبانانو تا صدقی ورکو او د دوی حال نو او پزمک کې چې کوم اشیاء په دې باندې بدی یقین ساتو د الله د وحدانیت دلایل به پکې پیدا کو بیا الله رب العالمین د خپل وحدانیت دلیل ذکر کوي چې تاسو خپل ځانونو ته وګورئ په دې کې زما د قدرت عالمي او نخي د اسمان ته تاسو وګورئ د اسمان نه تاسو ته رزق درکو او هغه سيزونه دي په اسمان کې چې داغه تاسو سره وعده کولی شي مراد ته لوح محفوظ دي په لوح محفوظ کې د ارچا د اعمال جزاء لیکل یا الله رب العالمین فرمایي چې زما دي په اسمان باندې او په ځمکه باندې دي په رب باندې زما قسم وي چې یقینا دا قیامت داسې یقیني دي لکه څنګه چې تاسو خبرې کوي او یقینا د تخکار بل منځ کې خبرې کوي تاسو ته یقین وي چې دا خبره د اوس وکړه دغه شان دا قیامت یقیني دی اگر چې د مکه مشرکان دا نه مني الله رب العالمین فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم والذاریات ذروا قسم دی فالذول کو بادن و هواګانو باندې چې الذول کوي دا خور وغیرہ فالحاملات وقرا پس چتول کی دی دا هواګانې درنو اوریزلرا فالجاریات یسرا پس قسم دی پاکشتو باندې چې باسان په نرمه باندې چلی فالمقسمات امرا پس قسم دی په فرشتو باندې چې د الله پاک کارونه دوی تقسیمې په خپل منځ کې د پوره کولو لپاره انما توعدون لصادق یقینا خبرداد بلندا چې تاسو سره وعده کولی شي د قیامت دا خامخا رښتیا ده وان الدین لواقع او یقینا دا جزاء او سزا د ورځ خامخا واقع کی